د نن جلسې بنیادی خبره ده چې عوام خپل حق ادا کړ. عوام روتل او عوام حکومت وکتل دا یو میسج ورکړو چې موږ په خپل خوره باندې امن غواړو، موږ هیڅ قسمه بدامني نه غواړو. بقایا ریاست له موږ دا یو عرض کوو چې ریاست دا دومره خلک راوتل پته لګیږي چې دلته کې د امن داغي خلک موجود دي، لہذا دغه عوام باندې جبري فیصله مسلط کول، جبري تور باندې کورونو نه وختل او دغه شانتي په هغه باندې جبري تور باندې کله په یوزو کې مټر ګولار غورځدل یا مثال په تور باندې غولت اعلانات کې چې نقل مکاني وکړو. نو افریدي قوم نن دا یو میسج ورکړو تمام دنیا له خصوصا خپل د ریاست ادارو له چې موږ هیڅ قسمه نقل مکاني له نیو تیار ځکه یو ځل موږ نقل مکاني شوی دا او په هغه کې بیا موږ ډیر زیات نقصانات وچت کړي دي چې تر اوسه پورې هم په لس کاله کې د هغو نقصاناتو ازاله نه ده شوې. لہذا زه افریدي قوم له دا یو پیغام ورکوم چې همدغه شانتي په خپل مابین کې د اتفاق او د اتحاد مظاهره وکړو او د الله په فضل سره هغه ټیم او هغه ورځې لرې نه دي چې موږ دغه خپله خاوره کې د امن فضا قایمه کړو. د ریاست نه هم موږ دا مطالبه ده، د سکیورټي فورسز نه موږ دا مطالبه ده چې دغه خپل رعیت له د خپل قوم له امن ورکول د تاسو ذمہ داري ده. موږ لکه دا څوک چې د امن دپاره تنظیمونه او لښکرې جوړ کړو، موږ بارها دا خبره کړې ده چې نه د امن شریشتې جوړوو، نه د امن تنظیمونه جوړوو او نه د موږ نوجوان، نه د موږ مشر، نه د موږ کشر دوباره ټوپک راخیستلو له تیار نه دی. دا د ریاست ذمہ داري ده، ریاست به امن ورکوي. زه بیا هم د افریدي قوم د فردن شکریه ادا کوم تمام سیاسي خلکو، تمام تاجر یونین، د پریس کلب ملګري وو، د میډیا ملګري وو، د لرې د جمرود نه خلک راغلي وو، د لنډي کوتل نه، د بډابېرې څخه کومو لوکو نه خلک راغلي وو، د تیرا میدان نه خصوصي طور باندې یوه غټه قافله راغلې وه. زه هغو له سلام کوم چې کم از کم 100 کیلومتر کم زیاته فاصله یې طی کړله او دغه امن مارچ له راغلل او دا جلسه یې کامیابه کړه. موږ د فردن شکرګزار یو او دا ترې نه مطالبه کوو چې که سبا ورځې له داسې ضرورت راغی په دا خاوره راغی په پېښور کې راغی د اسلام آباد کې موږ محسوس کړو هغه په میدان له نو انشاءالله العزیز زه مطالبه هم کوم او امید دې نه هم ساتم چې افریدی قوم به انشاءالله دنه زیات راوځي. پښتنه چې ځکه چې خلک وخت بیا ویډیو کوي چې یاره غیبانه جنازه ونه شي اصل کې موږ هغه انشاءالله العزیز موږ خپل سوچ ته موږ د هغه تعزیت له باجوړ انشاءالله سو دغه کور له بدرومو. اصل کې خبره ده چې په دا کې د فقهاو په منځ کې څه قدر اختلاف دی. امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله خپل ورایه ده، د نور فقهاو په خپل ورایه ده. لہذا د موږ اکثر علما چې غیبانه جنازه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کومه د نجاشي بچا کړی و او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام له خصوصیات حاصلو او هغه خصوصیات بل چلنه نه هغه دا یو اختلافي مسله ده. لہذا د اختلافي مسلې په بنیاد باندې موږ هغه له دعا او تعزیت کولای شي.